چختن تلا پنامه السلام علیکم زکوون کلا دو کلی چټو روغ او جوړ سه او د صحت جامو پرتن وی زکوون کلا کڅنګ مو پته شو ویلو وستونو کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث مول وسلو هغه مو ترجمه کړل نو پم دې توګه زکوون کو د نن ورځې الوست مو هم حدیث شریف ته چې روایت شوی دی او د څه پاړه د نن ورځې حدیث شریف الوست مو د څه پاړه دی د چې کینا لویا گناه ده که چیره یو چو کینا کهی ده هغه کول لویا گناه بلل کهی نو پنده تو گزده کون کو یو چو پختنه بستاسو چه خواه که مخلی ده چه درس مو پیل کرو چه خپلا کینا چه تاویل کهی آیا تاسه کم وقت چو کلی دلی چه کینا کهی او پنده تو گا کینا کول چوسی کینا کوي هغه په کوم رقم ته کوي نو پم دې توګه زده کوونکو راځي په دنه ورځې لاس په پایل کړو او په پوره توګه غواړم ورته ورسې او دا پوښتنې هم پرې ځواب کړي لومړی وایي چې حدیث شریف د څه پاړه دی چې کینا لویه ګناه ده کینا څه رقم ته ګناه ده حدیث شریف پرې روایت شوی دی چې د بول ولا مترجمه به یې کړه او تاسو به هم غوږ ونیسئ او زده به یې کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لحضرت ابو هريره رضي الله عنه څخه روایت شوی دی چې نبی کریم صلى الله عليه وسلم وویل اياكم اياكم ځان وساتئ والحسد له حسد یا کینې څخه فإن الحسد چې دغه حسد یا دغه کینه یأکل الحسنات ښېګڼې خوري او هغه له منځه وړي کما تأکلو لکه څنګه چې نار الحطب لکه څنګه چې اور حطب له منځه وړي حطب یعنې لرګی لکه څنګه چې اور له منځه وړي لرګی او هغه سوځوي او له منځه وړي په پندې توګه زده کوونکو دا حدیث شریف او د هغه ترجمه چې د څه پاړه د حسد یا د کینې پاړه چې که چیرې یو څوک حسد او کینه کوي له یو بل چا سره نو په دغې ځای کې دی څنګه شوی دی دی ورنه منی شوی دی او که چیرې دغه کار یې وکړو نو د دن دغه نیکۍ او ښه کارونه چې کړي دی هغه به لکه اور چې لرګی سوځوي او له منځه وړي نو دا به یې هم له منځه وړي نو په دې توګه زده کوونکو راځو د حدیث شریف راوي څوک دی په تېر شوي لوست کې مو هم در وپېژندو د دې حدیث شریف راوي دی عبدالرحمن بن سخر الدوسي مشهور په ابو هریره دی چې د هجرت په اووم کال باندې څه کړی دی مدینې ته راغلی دی او هغلته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملتیا کړی ده په همدې توګه یې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته د ډېرو احادیثو د زده کړې دعا ورته کړې ده او د همدې په توګه هغه ډېر حدیث شریف روایت کړي دی او د هجرت په پنځه اویم کال کې دی چې شوی وفات شوی دی نو دا و د راوي پیژندنه نو راځو د دې حدیث شریف هغه مهمې کلمې به په ګډه سره ولولو او تاسو به یې هغه زده کړئ او حفظ به یې کړئ تر څو چې په دې لوست باندې په پوره توګه څه حاکمیت ترلاسه کړئ نو لومړی زموږ لومړنۍ کلمه ده حسده حسده له نورو څخه د نعمت د زوال هیله حسد مطلب کینه یعنې که چیرې یو څوک د نورو څخه هغه نعمت چې الله ورکړی دی له هغه څخه څه ورکړی یعنې دوه نعمت د هغه څخه د هغه نعمت څخه د زوال هیله لري نو هغه ته حسد یا څه ویل کیږي کینه اياکم اياکم ځان وساتئ یعنی ځان وساتئ څه څخه د حسد یا د کینې څخه یا کل الحسنات ښېګڼې خوري او له منځه یې وړي یعنې که چیرې یو څوک کینه او حسد کوي نو هغه نیکۍ چې کړي هغه هم له منځه ځي او هغه څه کړي له منځه وړي او خوري یې حطبه حطبه لرګی حطبه لرګی چیرې یو څوک یعنې کینه کوي نو هغه کینه کوونکي دغه کوم ښه کارونه هم چې کړي هغه بل لکه اور چې لرګی سوځوي همداسې د ده دغه ښه کارونه هم له منځه ځي نو زده کوونکو دغه مهمې کلمې چې دا به تاسې ولولئ او زده به یې کړئ نو راځو په دې ځای کې د حدیث شریف د حکمت په اړه به ووایو چې حدیث شریف حکمت د څه په اړه دی او څه پکې ویل شوی دی لومړی د حدیث شریف حکمت
اسلام مؤمنان یا مسلمانان ورورګلوی مرسته یو بل ته د مرستې لپاره یووالي لپاره څه کړی دی امر کړی په موږ یې د څه امر کړی دی چې ورورګلوي وپالو او یو د بل مرستې وکړو کله چې د یو زموږ ورور څه دی په کوم مشکل کې دی کولی شو د هغوی سره باید څه وکړو د هغه مرسته وکړو او هغه مشکل څخه یې خلاص کړو په دې باندې ډېر ټینګار کړی دی او د کینه او حسد بدګمانۍ کرکې تکلیف رسولو څخه په دې حدیث شریف کې په پوره توګه څه کړی دی موږ یې منع کړي یو تر څو چې له دغه کارونو څخه موږ ځان لرې وساتو اوس به په دې ځای کې راشو چې خپله حسد څه ته وایي ولې حسد ورته ویل کېږي او دغه کوم عمل دی چې دې ته موږ حسد وایو حسد څه ته وایي که چیرې یو څوک د نورو د نعمتونو د زوال هیله کوي یعنی یو څوک یو څه لري یا یو څوک دی یو سړی دی هغه یو کور لري او بل ګاونډی دی یا خپل دی هغه د هغه د زوال یا د له منځه تللو هیله کوي او یعنی په دغه رحم یا دغه نعمت چې خدای ورکړی دی یا دغه احسان چې خدای پرې کړی دی د هغه د زوال هیله کوي نو ده ته حسد کوونکی یا کینه کوونکی ویل کیږي نو په دې ځای کې راغلی چې غبطه څه ته وایي غبطه ضد دی حسد دی غبطه ضد دی حسد دی په حسد کې څه ته ویل کېدل حسد څه ته ویل کېدل چې یعنی یو څوک یو نعمت لري بل څوک د هغه د زوال هیله کوي او غبطه څه ته وایي د نور که چیرې یو څوک نور الله تعالی هغه ته نعمتونه ورکړي د نور د نعمتونو څه د هغوی د زوال هیله نه کوي بلکې ځان ته یې هم هغه نعمتونه غواړي یعنی دغه نعمتونه چې یو بل ورو لري ځان ته هم هیله کوي او د هغه د زوال هیله هم نه کوي او کوښښ یې پر دې وي تر څو چې له دغه کار څخه ځان لري کړي نو دا څنګه وو غبطه ضد حسد وه نو په همدې توګه د حسد ضررونه حسد کوم ضررونه لري چې که چیرې یو څوک د حسد ورځي یا کینه کوي کینه کوونکی وي نو هغه په کومو مشکلاتو کې یعنی کوم مشکلات هغه ته ورپېښېږي لومړی ویل شوي دی چې حسد ورورګلوۍ ښېګړتیا نو په همدې توګه هغه کوم ښه عمال چې لري د حسد کوونکي هغه ټول له منځه ځي او دای به تل څه وي نو دای به ظلم کوي او دغه ښه کارونه یې د به له منځه ځي نو په دویم کې ویل شوي دی که چیرې د یو حسد کوونکی چې د هغه زړه ناولی وي نو دغه ناولتیا په حالت کې دی څه کوي د نورو د زوال هیله کوي نو دا هم یوه ګناه ده ورته او په دریم کې ویل شوي دی که چیرې یو څوک حسد کوونکی نو هغه به تل ناارامه وي او هغه به تل د ارامۍ احساس نه کوي ولې ځکه چې هغه تل د نورو د نعمتونو کتلو ته ځان خوري او کینه ورځي او هغه ته ګوري کوم څه کولی نه شي نو پندا دی چې دی څه دی نارامه وي او ژوند یې ښه مخته نه ځي نو باید له دې څخه څه وکړي ډډه وکړي نو په همدې توګه د حدیث شریف ګټې به ولودي حدیث شریف ګټې د څه په اړه دي د حسد حراموالی حسد حراموالی څه دی په حدیث شریف کې په دې حدیث شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په پوره توګه موږ د حسد کولو څخه منع کړي یو او حسد نیکی له منځه وړي که چیرې یو څوک حسد کوونکی وي یعنی یا کینه کوونکی وي نو دغه کومې ښېګڼې چې لري مخکې یې کړي یا لمونځونه یې کړي یا ښه کارونه کړي نو هغه په پوره توګه حسد یا کینه له منځه وړي نو په همدې توګه زده کوم درس مو همدومره زه په ګډه سره به یې هغه مهم ځایونه ولولو په ګډه سره چې زموږ په نن لوست کې کوم څه زده کړي دي لومړی پوه شو چې حدیث شریف د څه په اړه وو د کینې په اړه وو نو په همدې توګه د روي مدر وپېژندو چې روي څوک وو عبدالرحمن بن سخه دوسی وو په همدې توګه هغه مهمې کلمې چې په دې لوست کې مهمې دي د کورنۍ دندې په توګه به دا حفظ کوئ او دا به زده کوئ تر څو چې درس په سمه توګه زده شي حدیث شریف حکمت وو چې حکمت د څه په اړه وو د ورورګلوۍ او د هغه سم ناسم کارونو څخه لریوالی دی چې هغه څخه موږ منع شوي یو حسد څه ته وایي حسد مو در تعریف کړلو یا معرفي کړلو چې حسد هغه څه ته ویل کېږي که چیرې یو څوک د نورو د نعمتونو د زوال هیله کوي نو دغه ته حسد ویل کېږي او غبطه څه ده غبطه ضد د حسد ده چې غبطه څه ته ویل کېدو چې یو څوک د نورو نعمتونه هم دغه د زوال هیله نه کوي او څه کوي دا یې هم هغه نعمتونه ځان ته غواړي
نو د حسد ضررونه وه چې حسد کول څه ضررونه درلودله، په همدې توګه د حدیث شریف ګټې وې چې حسد حرموالی و او د حسد حسد نیکي له منځه وړي. نو دغه څه و دغه د نن ورځې لوست مو زده کوونکو د ارزونې پوښتنو ته به په پوره توګه ځوابونه ورکړو. که چیرې تاسو بیا هم کومه پوښتنه لرئ کولی شئ د کمنټونو لرې زموږ څخه یې پوښتنه وکړئ، او که چیرې په نن ورځې مو لوست مو په پوره توګه لوستی او زده کړی مې وي، نو که چیرې تاسو اضافه معلومات لرئ کولی شئ د کمنټونو لرې زموږ سره یې هم شریک تر څو زموږ هم پرې پوه شو. نو زده کوونکو دغه لوست ښه زده کړئ او نورو ته یې هم د دې په اړه ووایئ تر څو چې هغوی هم دغه لوست نه یو څه زده کړي او هغوی هم عملي کړي. او که چیرې کوم څوک داسې کار کوي نو هغه څخه ځان لرې کړه، لرېوالی اختیار کړي. نو د ارزونې پوښتنو ته په پوره توګه به ځوابونه ورکوئ او خپل لوست به په پوره توګه زده کوئ تر څو چې یو ځل بیا زه راځم او تاسو ته یو نوی لوست در وړاندې کوم. تاسو په پاکه لاس سپارم. ښه وخت او ښې چارې.